السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم مریدن کو ستڑی مشی سحر مو پخیر د اباسین ایف ایم ریڈیو نیٹ ورک نن نیخ پنیغا پروگرام دے دنن اخبار او زم خستر امان امید لرم چتا سو ټول به روغ جوړی نن د پیرو رز ده د هجری کال 1415 سل ویخت د شوال المکرم د میاشتې شپګما د بکرمی کال 2001 اتیا د بیساک د میاشتې سلورم او د ایسوی کال 2000 رشت د اپریل د میاشتې 15 نیټه دا وخت ګڼ شمیر ورځپاڼی اخبارونه زما مخې ته پراته دي په دې کې د چاپ خبرونو تفصیل په تاسو ته وړاندې کوم دا وخت تاسو مونږ په اباسین ایف ایم ریډیو نیټورک اوري په یو وخت په ایف ایم ایټ شبقدر ایف ایم 90.4 دیر او په ایف ایم 99 هنګو تاسو ته معلومه ده چې لومړي 15 منټه په اخبارونو کې د چاپ خبرونو سرلیکونه تاسو ته وړاندې کوم او هغې نه پس بیا په یو یو منټ کې د روزنامه جنگ اداریا دغه شانتي کرنسی ریټس د سرو زرو قیمتونه بیا د موسم حال بیا د ریل گاډو شیډیول او بیا نن به په اباسین ایف ایم ریډیو نیټورک سره نشر کیږي د دې تفصیل بارال اخبارونو طرف ته راځم ګڼ شمیر ورځپاڼې زما مخې ته پراته دي په ټولو کې د ټول نه غټ سر ختم دادی چې په ایران د ایران د اړخه په اسرائیل د 300 نه زیاتو ډرون او کروز میزایلو سره حمله اسرائیل امریکې او اردن په مرستې سره ګڼ شمیر ایرانی میزایل راغورځولې ایران پاسداران انقلاب ویلي دي چې په درزنونو ډرون او میزایلو بے پزیے د اسرائیل مخصوص زین نه خکړی دي او د اسرائیل داړه نه د معلومه شوی چې په حملو کې څومره مرګ جوړه شوی د اخیری اطلاعاتو پورې د یو جینې د مرګ تصدیق پکې شوی او یې چې د مونږ فضایی یا د مونږ کوم ایرپورټ د نوایت لګ نقصان رسیدلی دی شرخو خو له سزا ورکول د سپریم لیډر رښتونی وعده پوره کړی شوی ده د ایرانی صدر ابراهیم رئیسی دا وینا ده د اسرائیل په جارحانه ګامونو جواب ورکول جایز وو د خپل دفاع د پاره هم دا جوابي کاروایي کړې دي اتحادي ملکونه د شرخوخي حکومت حمایت نه کوي ایران یو سل 15 ډرون یو سل 10 میزایلونه او شپږ 13 کروز میزایلونه داغلي دي د اسرائیل دا وینا زیاتره ډرون او میزایل حملې د ایران نه شوي دي ولې څه میزایل د عراق یمن او شام نه هم داغلی شوي دي د امریکي چارواکو ویلي دي چې هغوی د اویو نه زیات ایراني ډرونز او کم از کم درې بیلیسټیک میزایلونه راغوزار کړي دي درې بیلیسټیک میزایل په بحیر روم کې موجود د امریکي جازونو ادرولي دي د اسرائیل فوج دغه خداوه شوی ده چې د ایران حمله کې وشتې شوی 99% میزایل اسرائیل سرحد ته رسیدو نه مخکې ناکام کړی شوی دی د آی ڈی ایف بیان کې ویلي شوی دی چې په جنوبی اسرائیل د آی ڈی ایف د اډې په شمول بنیادی ډانچې ته معمولی نقصان هم رسیدلی دی په اسرائیل چې کومه حمله شوی د پاغې کې ټول مقصدونه حاصل کړی شوی دی امریکې ته هم د سویس سفارتخانې په ذریعه پیغام لیږلی شوی دی د ایران فوج چیف اف سٹاف محمد باقری دا خبره کړی ده وای کومونګه د اسرائیل په میشن کې برخه اغستون کې سو کم اولی ده یعنی مطلب دا چې کپ امریکا هم په دې کې برخه لینو داغي د اساسو اهلکارو بم اس قسم لا د سلامتی خیال نه ساتو په اسرائیل حمله کول د ایران جایز دفاعي عمل دی د افغانستان حکومت داړه په اسرائیل د ایران د حمله رد عمل مخې ته راغلی دی وای په شام کې د ایران په کنسولیټ حمله کول د نړیوالو قوانینو خلاف ورزی و نړۍ یو ځل بیا د لوی جنگ نه د منې کولو لپاره د صهیوني ریاست جرمونو مخنیوي کول پکار دي د ایران دغه په اسرائیل د ډرون حمله نه پس تهران کې خلک جشن مانځلو لپاره سړکونو ته پرون راوتیو د خلکو دغه جشن او مانځلې شو ایران دغه په اسرائیل د 200 نه زیات ډرونز او کروز میزایلونه داغلی شوی دي د حمله کولو نه پس د ایران ولس د خوشاله اظهار وکړو بلخوا د لبنان دارالحکومت بیروت کې هم د حمله په خوشاله کې ریلی وویستې شو د امریکای فوجونو د ایران د اړخه په اسرائیل د غلې شوی ټول ډرونز او میزایلو پر غورځولو کې مرسته کړې ده د امریکای صدر جوی بایدن دا خبره کړې ده وی په اسرائیل د حمله نه پس د اعلی سکیورټي چارواکو سره هنګامي غونډم شوې ده د اجلاس په وخت د امریکای صدر اسرائیل ته د پورا حمایت باور ورکړې ده چې په هر سخت وخت کې به اسرائیل سره ولاړیو او د اسرائیل د مرستې او مدد لپاره به هر کیسه ممکن اقدامات هم کوو د امریکای صدر جوی بایدن د اسرائیل وزیر اعظم نتنیاهو ته بل طرف ته صفاټکو کې دا خبر هم کړی ده چې هغه په ایران باندې اپریشن کې برخه نشي اغسته اسرائیلی سکیورټي کابینه اجلاس نه پس نتنیاهو د امریکای صدر فیصلو نه خبر کړی شوی ده د امریکای اعلی چارواکو زیاته کړی ده چې په اسرائیل باندې د ایران دغه حمله شوی ده د ایران دغه د حملو سلسله 15 غنټو پورې جاری و ایران په اسرائیل د حملو نه پس د اردن خلاف د کاروې کولو اشاره ورکړې ده
پوردن ته خبرداري ورکړی دی چې د اسرایلی حمایت کوونکو خلاف به هم کاروایی کوي. د ایران ګنشمیر ډرون د اردن جازونو راغورځولی دی. د ایران پاسداران انقلاب امریکې ته هم د اسرایل حمایت نه کولو مشوره ورکړې ده. امریکا دې د ایران مفاداتو ته وي نقصان نه رسوي. اسرائیل باندې د ایران د حمله نه پس اردن، شام، لبنان او عراق خپل فضائي حدونه بند کړه. د حمله نه پس اردن هنګامي حالت هم نافذ کړو. د اردن د اطلاعاتو وزیر د خپل فضائي حدونو بندېدو تردید هم وکړو چې دا دروغ دي. د اردن اعلی چارواکو ویلي دي چې خپل فضائي حدونو خلاف ورزی کاروي او د ایران جازونو راغورځېدو لپاره تیار یو. بای خو شام هم په اهم وډو باندې ایئر ډیفنس سیستم الرټ کړی دی. مونږه د دریم جنگ عظیم نه د بشکېدو لپاره هر ممکن کوشش کوو. مغربي ملکونه ګمراه کړي شوي دي چې هغې د فلسطین خلاف حملو کې د اسرائیل مرسته وکړي. د روس صدر دا خبره کړې ده، وایي د امریکې هر رهنما ولې وایي چې هغې د اسرائیل سره ولاړ دي، ولې نه وایي چې هغې د نړیوال امن دپاره ولاړ دي. چین د نړیوال امن د بحاله او دغه شانتې زمونږ ملک یعنی روس هم د امن د بحاله او اسرائیل او ایران ترمنځ د فوري جنگ مندۍ مطالبه وی کوي. دا خبره د روس صدر کړې ده. اسرائیل د ایران د اړخه د ممکنه حملو او سیکیورټي اندېښنو په وجه په ټول ملک کې د سکولونو د بندولو اعلان کړی دی. د تعلیمي ادارو بندولو سره سره د خلکو په اجتماعاتو هم پابندي لګولې ده. اسرائیل د هوایي دفاع لپاره تیار دی او دا وخت ګڼ شمېر جازونه په هوا کې موجود دي. ټول ملک کې د زر یا د هغې نه زیاتو خلکو په اجتماع یا په یو ځای کېدو پابندي هم لګولې شوې ده. اسرائیل د ایران د اړخه په اسرائیل د حملو په حق له سلامتي کونسل اجلاس لپاره درخواست کړی دی. د اسرائیل په درخواست د سلامتي کونسل غونډه پرون رابللی شوې وه. اجلاس کې په ایرانی حملو اکله غور وکړی شو. د اسرائیل د سیکیورټي کابینې د اړخه جنګي کابینې ته په ایرانی حملې د رد عمل ورکولو اختیار هم ورکړی شوی دی. په اسرائیل باندې د ایران د اړخه د حملې نه پس د وایټ هاوس بیان هم جاري شوی دی. امریکې د اسرائیل مرسته کړې ده او ټول ډرونز او میزایلونه ویشتو سره راوغورځول. د وایټ هاوس وینا ده چې د اسرائیل د دفاع لپاره د امریکې فوج تیره هفته وایي جاز او بیلیسټک میزایل ډیفنس ډسټرویډس سیمې ته منتقل کړي وو. د دغه تعیناتو په برکت په اسرائیل د ایران ډرونز او میزایلونه ناکاره کړي شوي دي. په مختلف سوشل میډیا او په واتس اپ کې داسې پیغامونه خواره شوي دي چې په هغې کې د دې خبرې وضاحت کولی شي یا په دې حواله خلکو ته یو بلنه ورکولی شي چې هغې په دې دوکه کې رانه شي چې ګینې ایران د اسرائیل خلاف دی. دا یو قسم له ډرامو وی کولی شي او دغه خبرونه ډیر په تحلیل او په پوره تفصیل سره نشر کړی شوي دي یا خورولی شي او پای کې دا ویلی شوي دي چې ایران هم اصل کې به د اسرائیل ملګرتیا کوي. خو د دې شاته چې کم تناظر دی د دې حملو نو هغه صرف او صرف دا دی چې ایران خلکو ته یا مسلم دنیا ته خپل ځان ښه ثابت کړي. د ایران د حملې نه پس د امریکې دفاع وزیر لاید آسن اسرائیلي هم منصب سره د ټلیفون د لارې خبرې کړي دي. اسرائیل چې په ایران کلم جواب حمله کوي موږ ته به وړاندې ویل وي. د امریکې د دفاع وزیر لاید آسن دا خبره کړې ده، موږ د هر قسم حملې لپاره تیار یو. ایران په اسرائیل جوابي حمله کړې ده. ایران په اسرائیل ډرونز او کروز میزایلونو سره حمله کړې ده. ملګرو ملتونو، فرانس او برتانیا د ایران د اړخه په اسرائیل د حملې مذمت وکړو. د ملګرو ملتونو جنرل سیکرټري انتونیو فریقینو ته د تحمل نه د کار اخیستو او په فوري توګه د جنگ بندۍ اپیل کړی دی. د داسې قسمه کاروایانو نه د ډډ وکړی شي د کومو پوجه چې مشرقي وسطه کې په لویه کچه د فوجي تصادم اندېښنه وي. د فرانس صدر هم اسرائیل باندې د ایران د اړخه د حملې مذمت کړی دی. د روس او یوکراین جنگ نو کېدل پکار. که زه صدر وای دا جنگ به قلم نه شوی. د امریکې پخوانی صدر ډونلډ ټرمپ دا خبره کړې ده وی د یوکراین او روس جنگ دریم عالمی جنگ کې بدلېدای شي. په اسرائیل او ایران کې چې سره روان دي هغه مونږ عالمی جنگ ته دیکه کولی شي. زمونږ سره یو صدر دی کوم چې دوه جملې مې یو ځای نشي ویلې. اته دام پته نه لګي چې زه دې وخت کې څه خبره کوم. دا هغه مازغه کار نه کوي لیونی دی. دا د امریکې صدر جو بایدن متعلق پخوانی صدر ډونلډ ټرمپ دا خیالات څرګند کړي دي. ایران دی جاز او داغی عمل خوشی کی سیویلین جاز په قبضه کې اغستل د عالمی قوانینو سنگینه خلاف ورزی ده. د امریکې د قومي سلامتی کونسل ترجمان ایڈرن واکسن دا خبره کړې ده وی جاز په قبضه کې اغستل د ایرانی پاسداران انقلاب ګاډ ګام د قزاقانو په شان دی. ایرانی فورسونو په ابنای هرمس کې د اسرائیلي کپنې پرتګالی جاز په خپل ولکه کې اغستل دی او دا ټول عمل په دې وجه ترسره کیږي چې د ایران په سفارتخانه حمله شوې وه. د کینیډا وزیر اعظم اسرائیل باندې د ایران د اړخه د حملې مذمت وکړو. ایران تازه کاروایانې سیمه غیر مستحکم کوي. د کینیډا د وزیر اعظم جسټن ټروډو وینا وایي په 1 اکتوبر حماس په اسرائیل حمله کړې وه. د حملې نه پس موږ د اسرائیل سره اوږه په اوږه ولاړ یو. د اسرائیل بهر قسمه مرسته هم کوو.
د ایران دا ډخه په اسرائیل له حمله په حق له د سعودي عرب ریاض عمل مخې ته رااله د سعودي عرب دا ډخه په خطه کې د کشیدګي زیاتې دو او دا غي په اثرات د تشویش زار شوه دي ټولو ډلو ته د انتهایی صبر مظاهره کول پکار دي سلامتی کونسل د نړیوال امن او سلامتیا د برقرار ساتلو د پاره خپل ذمہواری پوره کی خطه کې د امن معاملې انتهایی حساس ده د سعودي عرب د خارجه وزارت دا ډخه خبره شوه ده محترم اوریدونکو دا وخت تاسو پروگرام اوریدنن اخبار د اباسین اف ام ریډیو نتورک نه نیخ پنی غزه خستر امانه ما او په اخبارونو کې د چاپ خبرونو تفصیل درته ویم د مشرقي وسطو په موجوده صورتحال پاکستان ته ډیر تشویش ده او پاکستان دغه صورتحال ته ډیر د تشویش په نظر ګوري د خارجه دفتر ترجمان ممتاز زهرا بلوچ دا خدا ویلی شوی دی وی پاکستان د سو میاشتو په سیمه کې د دشمنی سیوا کېدو مخنیوي او غزه کې په جنگمنده زور راوړی دی پاکستان په شام کې په ایرانی سفارتخانه د حمله نه پس د تاوتریخوالي سیوا کېدو اشاره ورکړی ده پړومبي ځل د ایران او اسرائیل نیخ په نیغه مهازارۍ شروع شوی ده که دا جنگ په سیمه کې خور شو نو اثرات به پاکستان باندې راځي د جنگ سیوا کېدل د اسرائیل نه علاوه د چا په مفادو کې هم نه دي ملګرو ملتونو کې د پاکستان پخوانی مندوبې ملي هلودی دا خبره کړې ده او اسرائیل غواړي چې امریکا هم جنگ کې راشي ولې امریکا داسې نه غواړي د امریکي ولس هم غواړي چې غزه کې جنگ ختم شي پاکستان غریب ملک نه دی په اسلام آباد کې ناس بابوګانو سوچ ملک غریب کو د صدر مملکت آصف علي زرداری د ذوالفقار علي بټو شهید په 15 برسه جلسې ته د خطاب کولو په وخت د خیالات څرګند کړي دي وي ملک د وسیلو کمی هم نشته صرف د دماغو کمی دی هر یو فیصله ډیر په سوچ سره کومه کوشش کومه چې د چام نقصان ونه شي د دې بابوګانو علاج پکار دی بابوګان چې ټیک شي کار به ټیک شي د بابوګانو نیم دماغ کار نه کوي د بابوګانو نیم دماغ صرف په دې کې استعمالیږي چې هغوی څنګه د خپلې ښځې بچو دپاره خسته جامې کپړې او ګاډي والي نن د پخوانی وزیر اعظم پرون د پخوانی وزیر اعظم ذوالفقار علي بټو 45 برسي ومانځلی شوه پاکستان پیپلز پارټۍ د شهید ذوالفقار علي بټو د برسې په موقع په ګډي خدا بخش کې جلسه وکړه جلسې ته صدر مملکت آصف علي زرداری او چیرمن بلاول بټو زرداری په شمول مرکزي او صوبایي رهنما هم خطاب وکړ صدر مملکت آصف علي زرداری د پارلیمنت د دواړو ایوانونو مشترکه غونډه په 13 اپریل راوغوښته د پارلیمنت مشترکه اجلاس به په 13 اپریل د جمعې په ورځ د زیارت په ورځ 4 بجې شروع کیږي صدر مملکت د پارلیمنت مشترکه غونډه د آئین د آرټیکل 45 او 56 تر مخه رابللې ده وی کلم چې په پاکستان مشکل وخت راغلی دی سعودي عرب د زړه د خلاصه پاکستان سره مرسته کړې ده وزیر اعظم محمد شهباز شریف دا خبره کړې ده وی د سعودي ولیعهد د پاکستان د عام ولس لپاره د خپل حد نه سوا دا محبت او جذباتو اظهار دی چې کوم زمونږ مخې ته دی ده په عربی کې د دې شکریا مدا کړې ده کومه چې سعودي ډله وه د شاهزاده محمد بن سلمان سیرت میوزیم منصوبې دپاره وی شکر ګزار یم وزیر اعظم ویلي دي د سعودي قیادت محبت او جذبات زمونږ دپاره یو لویه قیمتي سرمایه ده د بانی پی ټی آی عمران خان سره زیاتې شوې ده په هغه د دروغ او بې بنیاد مقدمې درج شوې دي د پی ټی آی چیرمن بیرستر گوهر سوابه کی میډیا سره خبرې وکړي وی په بانی پی ټی آی عمران خان چې کومې مقدمې درج شوې دي نو دا غیر ثبوتونه نه وو شریف خاندان د قیدی نمبر 804 نه یریږي روان وخت د تحریک انصاف دی د حکومتونه ختمېدو والا دي د اپوزیشن لیډر عمر ایوب خان دا وینا ده وی زموږ جماعت په ملک کې د آئین او قانون بالادستی غواړي اوس دا زوړ پاکستان نه دی خلک بیدار شوي دي په پښینو چمن کې په جلسو کې کارکنان د جنډي پورته کولو د نه دي پرېښودی شوي که حکومت ته ټف ټایم ورکړی شو د حکومت کارکردګي هم غوره کېدی شي که موږ زراعتو ته پاملرنه وکړه معیشت ورسره هم ښه کېدی شي د پاکستان پیپلز پارټۍ د مرکزي رهنما خورشید شاه دا وینا ده وی په الیکشن د نگران حکومت دړه پاملرنه نه ورکولو په وجه د امن او امان صورتحال خراب شوی دی تر څو چې درنه وسله پولیس ته نه ورکړی شوي تر هغې صورتحال هم نشي ښه کېدی مونګه د حق او صداقت په حق کې د ظلم خلاف د مظلوم سره ودرېدلی یو دا اتحاد د حکومت غرزولو لپاره نه دی بلکې د آئین د بالا دسته لپاره دی د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ چیرمن محمود خان چکزی دا خبره کړې ده وایي د آئین په سرلوړۍ باور لرونکي ټول پاکستانیان دی په دې تحریک کې شاملې دو سره زمونږ پوره ملګرتیا وکړي په سیډنی حمله کې جوبل شوی پاکستانی سکیورټی ګارد په حق ورسېدو په حمله کې دمړو شمېره شپږو ته ورسېده د پولیس تر مخه د چاقو په حمله کې جوبل شوی پاکستانی سکیورټی ګارد په رایل پرنس ایلفورډ هسپتال کې زیر علاج و حمله کې ګڼ شمېر جوبل شو علاج روان دی د سیډنی په مقامی مال کې وطن په خلکو د چاقو حمله کړې وه چې پکې 15 مړه شوي وو په خیبر پښتونخوا کې د تیرو 24 ګنټو دوران د باران پوجا په مختلفو پیښو کې 4 مړه او 9 جوبل شوه د پروینشل ډیزاسټرز مینجمنټ اتارټي پی ډی ایم ای د باران نه د شو نقصانونو په هکله رپورټ جاري کړی دی مړو شو تنانو کې 3 ماشومانو یو سړی مړ شوی دی جوبلو کې 3 زنانا 3 سړی او یو ماشوم شامل دی او د باران پوجا صبح کې 15 ودانو ته نقصان هم رسېدلی دی
د سواد مټي په پښتونۍ علاقې کې د یو کور چتر وګرځیدو دغه پیخه مخې ته راغلې ده د پیخې په نتیجه کې دوه ځوانان په حق رسیدلی دي د ځای ولستر مخه لینډ سلایډنګ د زیات باران په وجه شوی دی بلخوا میادم کې د عموم په کور د لینډ سلایډنګ په وجه باندې یو ماشوم جوبل شوی دی د سواد په کالام مټلتان علاقه کې د لینډ سلایډنګ په وجه دغه سړک بند شوی دی د هر قسمه ټرافیک دپاره دا اوس کولاوکړی شوی دی د درنی مشینری په ذریعه د سړک نه ملبا لرې کړی شوی دی د مقامی ذریعو وینا ده وایي د لینډ سلایډنګ او سړک بندېدو په وجه سیلانیان او مقامی ولس ته په تګ راتګ کې سخت مشکلات رامخې ته دي او د دین وړاندې رامخې ته ولې اوس سړک کولاوکړی شوی دی د ایبټ آباد کنهرنو علاقه کې د واده په جنج کې شامل جیپ جوړې کندې ته پرېوتو د پیښې په نتیجه کې دوه ماشومان په ټکي په حق ورسېدو ګڼ شمېر تنان جوبل شوه د مقامی ذریعو تر مخه جوبل مړي بېنظیر بوټو شهید هسپتال او ایوب میډیکل کمپلیکس ته منتقل کړی شوی دی جوبلو کې د ځینې حالت سخت ښودلی شوی دی جوبلو کې زیاتره زنانه او ماشومان شامل دي په بنو کې نامعلومه وسله والو د اسلامي جمعیت طلبا ناظم حافظ الانور په ډزو سره قتل کړی دی حافظ الانور د کین تاڼۍ حدونو پیپل بازار کې قتل کړی شوی دی د پولیس تر مخه د ډزو کوونکو ملزمانو د لټون عمل جاری دی د چرسدی سردریاب علاقه کې په زبانی تکرار یو ورور خپل پیغله خور قتل کا د مقامی ذریعو تر مخه دغه د مقتولې مړې ډی ایچ کیو هسپتال ته منتقل کړی شوی دی د جینې پلار د خپل زوی خلاف 400 تاڼه کې د قتل مقدمه هم درج کړی ده په بونیر کې د سکیورټی فورسز د اړخه شوی اپریشن کې شهید شوی لانس نایک حوالدار مدثر محمود او حسیب جاوید جنازې په خپل پلارګنې علاقو کې ادا کړی شوی دی شهید شوی ځوانان په پوره فوجي اعزاز سره خورو ته وسپارلې شو په جنازه کې لوی مقدار کې د پاک فوج افسرانو ځوانانو سیاسي او ولسی کارکنانو ګډون وکړو زمونږ د ځوانانو قربانې د ترهګرۍ خلاف په جنګ کې زمونږ جذبې نورې مضبوطۍ آی ایس پی آر دا اړخه ویلې شوې دي د پیښور په بس ریپید ترانزیت بی آر ټی منصوبه د تعمیراتي کار نه مکملېدو پوجا کلیز د عربونو روپو خسارې سره دا منصوبه مخ ده د چمکني او حیات آباد پلازې نه مکملېدو پوجا بس سرویس هم متاثره کیږي د بس ریپید ترانزیت منصوبه سالانه د 40 ارب روپو خسارې سره مخ ده منصوبه په نقصان کې روانه ده د خزانه سلاکار مزمل اسلم دا خبره کړې ده د پیښور په شمول په ټولو صوبه کې د اړو نرخونو کې د کمی باوجود هم د روټۍ په نرخ کې کمی ونه شو پیښور کې اوس هم کم وزنی روټۍ په 40 روپۍ خرڅولې شي د روټۍ نرخونو په اګله د پیښور ولس د صوبایي حکومت نه سخت ګیلمن دی و چې پنجاب کې د روټۍ په نرخونو کې کمی شوی دی نو دلته دوی هم د روټۍ په نرخ کې کمی وکړي شي د اختر خوشاله منځلو د پاره د صوبې مختلفو برخو نه 1,00,000 نه سیوا سیلانیانو اورگزی خولي سیمو ته مخه وکړه چرته چې د غي سہولتونو د پاره د اورگزی سکاوټس او ځلې تنظیمي کلک ګامونه پورته کړی دي سیلانیانو اورگزو مختلفو سیمو کې خوندور پروګرامونه خوراکونه ثقافتي لوبې او اتن سره د اختر خوشاله یو پدوه کې او غوندونه ته واغسته د اختر په موقع کور ته راغلو مسافرو د واپسې عمل پرونه راسه شروع شو د ملک د مختلفو علاقو نه راغلي مسافر د ګاډو اډې ته رسیدلې دي د بسونو پاډو او ریلوي سټېشن د واپسې کوونکو مسافرو رشو لګیدو د اختر په چټیانو پویم نشو د روزه ګټلو په سلسله کې د کور نه باریو د اختر ورځې په کور کې خپل سره تیرولو سره یو ځل بیا د مهنت مزدوري د پاره تازه شو مسافرو دا خبره کړې ده په ملک کې د غیر قانوني مخیم افغانانو خپل ملک ته د واپسې سلسله جاری ده د 10 اپریل پورې 15,950 تنان خپل ملک ته واپس شوي دي د اپریل 3 منټې نه تر 10 منټې پورې واپس شوي 8,501 افغانانو کې 3,001 سړي 1,902 زنانه او 3,402 ماشومان شامل دي کم چې په بهتره طریقه باندې واپس کړی شوي دي او دین علاوه د ایران نوم ګڼ شمیر ماشومان شړلې شوی دي دغه ماشومان په زور شړلې کیږي د ایران د افغانانو د وستو پالیسی لا سخته ده کما چې بیخي د زغملو نه ده د افغانستان د لخه په دې باندې هیڅ قسم لره د عملوم نه سرګندېږي د پاکستان پیپلس پارټي چیرمن بلاول بوټو زرداری پرون په غړي خدا بخش کې جلسې ته د خطاب کولو په وخت ویلي دي چې مونږه په ملک د نننا سیاسي استحکام غواړو سیاسي استحکام ضمانت دي چې په ملک معاشي استحکام راولي ګرانی به چټ ختم شي چې کله سیاسي استحکام راشي محترم اوریدونکو دا وخت تاسو پروګرام اوریدنن اخبار د اباسین اف ام ریډیو نتورک نه نیخ پنه غزه خسترامانه ما او په اخبارونو کې د چاپ خبرونو تفصیل درته هم سره دي تنازات تو خاتمه کمشنر په خبر ډیویژن تر ټاسک حواله شوی دی د پښتون روایتو مطابق ټول فوري کینو په صلا رضا سره دي تنازات ختمولو مختلف اقوام ترمنځ توتري خواله به کومول شي دا شان دی ولس په سکولو اطمینان سره جون تیر کی دا خبره د پیښور کمشنر ریاض محسود کړی دا د خزانې تړنې پولیس د لاري کوسي جرمونو خلاف اهمه کاروي کړې ده د وسلې په زور چوکولې شوی 50,000 روپۍ او درې قیمتي موبایل فون هم برآمد کړی دي
نمتری تانی پولیس جرائم پیشہ تنانو خلاف کریک ڈاؤن شروع کو ایس پی ورسک ڈیویژن محمد جواد اساق خصوصی دایاتو باندر ڈی ایس پی ورسک زائد علم خان پا نگرانے کے ایسی چوتانا مطرہ مسعود خان اور نور پولیس نفرے سر پشری کے دغا کاروائے دوران مختلف جرمونوں کی ککڑ ملزمان گرفتار کا گران فروشو خلاف کریک ڈاؤن شروع شد و سلویغ دکانداران گرفتار شد زلی انتظامی دڑخد اپریشن دوران سلور درشتنانو تا وارننگ نوٹسی و ممجاری کری شویده محل اسلام آباد ڈلی دا ایم پی تاریک آوان سر ملاقاتو کو ڈلی دا ان سی شپگشت عوامو تا دا پیخو مسلو پاک لده خبر کو او دور تا دا حل باورم ورکو دا وڑو کی اختر پا موقع ون ویلنگ کولو باندی اول دا زوانان گرفتار کردی شو موٹر سیکل پیو پای چلولو اس قسم لگنجائش نشتا زوانان دی دا دی لانت نزانو ساتی خپل جندون دی محفوظ کی صرف جند زان دا پارا نا دا مور پلار دا پارا می چیف ٹرافیک آفیسر سعود خان میڈیا سر دا خبرو کولو پا وخویلی دی ایسی چو بلال تاون بلال خان دا تاون تانی شیشا ہاؤس باندی چاپا والا او دا چیلم پا ذریعہ تماغوس کلو کی ککڑ تنانے گرفتار کا مقدمی ہم درش کردی دیوی دی کہ دیر کمومری علیکان ہم شاملو پی خور چھوکنو تانے پولیس دا کماربازے یعنی جوارگرے پا محفل بانے وارلو دے الٹکو پا دو لگو لیشوی رکم او آلات او طول دا جوارے چھ سمر سامانو ایتی برامت کردے مقدمی ہم درش شوی دو تفتیش شروع دے گورنر ہاؤس دا ولس دا پارا کلاولو بانے گورنر تا خراج تحسین پیش کردے شوی دے چکم خلوص و مینی سر و محبت سر گورنر ولس دا اختر پا موقع باندے پا بہترین و طریقہ حرکلے ویلے دیم پا دمرا پا بہتر طریقہ دا آغا پا بہترین الفاظو کے دا غستین ہم کو سلمان الہی دا خبر کردے دا پشاور چیمبر آف کامرس صدر دے شنواری ویلفیر آرگنائزیشن پی خبر دا بندوبست لان دی عید پیکیج تقسیم شو مستحق او نادار خلق و سرمرست کل صدقہ صدر حاجی محمد قاسم دا خبر کردے پنشا کی ککڑ کاشف خاکسار علاج دا پارا الخدمت اسپتال تا دے منتقل کردے شوی دا علاج مکمل خرچ دا خیبر پختون حکومت و برداشت کئی کمیشنر پی خبر ڈیویژن ریاض مقصود دا خبر کردے دا وی دا پی خبر یونیورسٹی مشہور طالب علم کاشف عرف خاکسار ننشی پلت کی اختر شوی دے او در پا در ٹوکری ہوئی او دولس دا لخد حکومت دا علاج معالجی پاکلش اپیل شوی وزیر اعلی خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کمیشنر پی خور ڈیویژن تا پا فوری توگا دا کاروائی کولو ہدایتو کو او دا کاروائی پا عمل کے مراوستے شوی دا ٹاؤن پولیس دا لاری کسی جرمونو خلاف ہما کاروائی کردے دا او دا لاری کسی شکمارو خطرناک شکماران گروپ گرفتار کردے دا او دا دین شکولی شوی تلس قیمتی موبائلون او من برامت کردی کم چی دی دولس نا شکولیو دا بنو سرافانو نا لکون روپے اوشو کولی شوی او دا غا ککرتن دا غی مشرم گرفتار کردے شوی دے دا وصلی پا زور شکولی شوی شل لکا روپے پا شمول واردات کی استعمال شوی وصلہ تماچه و موٹر سیکل امم برامت کردے شوی دے نمچه دا پولیسی و گتور کاروائی دا دا لوبو دا دنیا نس خبرون ندی دا نیوزیلینڈ کرکٹ ٹیم دا پاکستان خلاف دا 15 T20 میچونو سیریز دا پارا پرون اسلام آباد تر او رسیدو دا نیوزیلینڈ دوره دا سور لسم ناتیشتم اپریل پوری دا دا دوانو ٹیمونو تر منزا با پاتل لسم شلم او یوشتم اپریل پنڈے کی دری شلشلی میچونو کولیشی 15 او اوشتم اپریل مانے با لاہور کی دوا 20-20 میچونو کولیشی و دوانا 15 T20 میچونو سیریز گٹھے دا پارا پورز مدینی دوانو ٹیمونو دا انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ICC T20 ورلڈ کپ خصوصی نغمے دا پارا دا نام دو سوپر سٹارز سندرغاڑو خدمات تر لاسه کړی شوی دی ICC دا ورلڈ کپ نغمے دا پارا پا دنیا پا کچھ مشہور دا انگریزے او دا نور جبو سندرغاڑی سین پال او سوپر سٹار کیس خدمات تر لاسه کولو اعلان کردی دا دوانو داڑا خدا نغمے پا تیارے کارم شروع شوی دا نغمے رومبے نندارہ دا یو 5 سیکنڈو پیش کردی شوی دا دا ویسٹ انڈیز دا زنانو کرکٹ ٹیم ہیلی میتھیوز پر مشرے کے کراچی تر اور رسیدہ دا ملمٹ ٹیم استقبال دا زنانو ونگ جنرل مینیجر عائشہ اشار کڑے دے ہیلی میتھیوز پر قیادت کے با ویسٹ انڈیز دا زنانو کرکٹ ٹیم نن دا ٹریننگ آغاز کی پاکستان و ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیموں نو ترمینزا دا دری اور زنی او پنز ٹی ٹوینٹی انٹرنیشنل میچونو سیریز با اتلسم اپریل نا تر درے میں مئی پورو لو بولی شی دا نیپال کرکٹ ٹیم لوبغاڑی دپندر سنگھ ایری پر ٹی ٹوینٹی انٹرنیشنل میچ کے پیو اوور کے شپک چکولا گول سر تاریخ رقم کو دپندر سنگھ دا کارنامہ دا قطر خلاف دا ACC پریمیئر کپ پیو میچ کے کڑے دا دا کامران خان پیو اوور کے شپک چکیلا گولی دی نیپالی بیٹر پر ٹی ٹوینٹی انٹرنیشنل کے دا کارنامہ تر سرکون کے دریم لوبغاڑے دے پاکستان کرکٹ بورڈ چیئرمین محسن نقوی داڑخ په ادارہ کې سیاسی توګه برتو کولو فہرست وغوښتو د پاکستان کرکٹ بورډ PCB چیئرمین بورډ کې د سیاسي او سفارشي برتو فہرست نه علاوه ملازمینو موجوده پوسټنګ عہده او تنخواګانو تفصیلات هم غوښتي دي نظریو وینا د ویراتون کې هفته کې په دې اهم فیصلو تمم ده د هالیوډ فلم
ٹوسٹرز نوے ٹریلر جاری شو پا فلم کی اوتن تا دا طوفان نا نقصان رسی دلی دا کم دا بشکولو دا پارا چی دا آغا ملگری دا ہر کس ما کوششو نا کئی فلم کی ایکشن نمشتا سسپنس نمشتا او تھرلم پا کی رے کم بجی پا نول سمجھ جولائی دا سینما گانو خکولا جوڑی گی محترم اوری دن کو دا او جی آغا ٹول خبرونا کم چی پا مختلف اخبارونو کی چاپو اس بدر توڑان دے کما دا روزنامہ جنگ اداریہ او تا اس تا معلوم دا چی دا روزنامہ جنگ پا دے اداریہ کے سوی جی در اہم موضوعات یا وغست تاسو بالکل بے باک تبصرہ تاسو دا پار اوڑان دے کی گنی پائی کی اولسی آواز ہوئی خجینن چی کم در اہم موضوعات دی نو پائی کی رنبے موضوع دا معاشی بحال آغاز دویم دے باول نگر پیخہ و تحقیقات اور درم دے پر نوشکی کی دہشتگردی رنبے سے سلسلے کی لکھلی رشی عالمی مالیاتی فنڈ مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹولیانیا جارجیوا مطابق پاکستان آئی ایم ایف سر خپل موجودہ پروگرام کامیابی سره مکمل کړی دی او ادعا سره به معاشی کارکردگی بہتر شي سورج اڑان دے پا باول نگر کے افسوسناک پیخ مخ دراغل چے فوج و پولیس و کام و مشترک کاویشن سره حل کړی دا دی باوجود انتہائی قابل مذمت صورتحال مخ دراغل دے چے بے لگام سوشل میڈیا باندې زہریلا پروپیگنڈا خوریږي چې ریاستی ادارو سرکاری محکمو کې ٹکراو پیدا کی او تقسیم مضموم تاثر ورکول شي پاک فوج دی واقعي شفاف تحقیقات اعلان کړی دے او د پنجاب حکومت نے پدی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جی آئی ٹی تشکیل کولو ویلی دی محکمہ داخلہ او نور سیکورٹی ادارو حکام و ٹیم برخه دی مشترکه ټیم مکمل انکوائری بکئی او اصل حقایق به منظر عام تراولی چې د شاته س تناظر دی نو په دې باندې به پوره نظر چې بیا به رپورٹ جاری کیږي په درې مسئلے سره کې لیکلي چې په بلوچستان کې جاری اوسنی لہر کې نوش کی مقام باندې دهشتګردو د لاسه دوه واقعات په شکل کې یو لستنان بهمانه قتل د ملک سکیورټی جنسو قانون نافذونکو ادارو د پاره یو نوی چیلنج دی او فوری که قابو نکړی شنو داسې واقعات اضافه خارج از امکان ده نو په دې وجه ضروری ده چې د نوشکی کې چونکه نه تنانې د بس نه کوشکړي او به وجل او دغه مړی بیا د یو پول لاندې غرزولی خبر تاسو به بیګه خبرنامه کې اوریدلې وي بهر ال اوس برا شو چې کرنسی ریټ صرف تا نړمبه به اوپن مارکیټ ته لاړ شو په اوپن مارکیټ کې د امریکای ډالر تاسو نن اخلي په 208 روپیه او 15 پیسې او خرڅې یې در باندې په 208 روپیه او 15 پیسې د یونایټډ عرب اماراتو درهم په 15 روپیه او 15 سلويخ پیسې اخلي او په 15 روپیه او 2 پیسې یې خرڅې د سعودي عرب ریال په 30 روپیه او 3 پیسې اخلي او په 20 روپیه او 15 پیسې خرڅې او د ملیشیا رنګې دا په 85 روپیه او 29 پیسې اخلي او په یو کم 70 روپیه او 25 پیسې یې خرڅې دغه شان دی انټر بینکی کو ګورو نو د امریکای ډالر قیمت خرید دی 208 روپے وو پیسې او قیمت فروخت دی 208 روپے د سعودي عرب ریال قیمت خرید دی 2 روپے او 14 پیسې د خرصولو قیمت دی 3 روپے او 38 پیسې یورو 298 روپے او 30 پیسې قیمت خرید دی او 302 روپے قیمت فروخت دی اوس برا شو جی د سرو زرو قیمتونو طرف ته یعنی ګولډ ګولډ تا نو په ګولډ کې د سلیریش کې رټه معیار والا د یو تولې سرو زرو قیمت دی 2,09,000 دویش کې رټه 2,09,000 اتسلویخ روپے یویش کے رٹا 2,09,000 یونوی روپے شل کے رٹا 1,99,000 یو سلسلور دیش روپے او دا تلس کے رٹا میار والا دا یو تولی قیمت دی 1,00,000 یو کم اتیا زرا 222 روپے دا او جی دا سرو زرو قیمتو نا اس برای شو دا موسم صورتحال دا موسم صورتحال دا سی دی چنن با طول اور اس باران وریگی او دا سلسلہ با جاری بی جناب والا دا سحر 15 بجو پوری سبال بخال خالو رزی خوری وی د چرشنبه پورز باندې هم خال خالو رزی خوری وی او بیا به شروع کیږي نوې د باران سلسله درتلون کی زیارت او رزی نه کم بچ زیارت جمعه او خالی پورس وریږي سبال به حرارت کم درجه 1420 نن بس 1419 نن یخنی سی وی سبال به کابو کی شي شبقدر او چارسده کې ونن ټول ورځ باران وریږي سبا سهار 15 بجو پورې امکان دی او حرارت کم درجه به 1419 وی سبا له 1416 وی سبا له خال خال ورځي خوري وی چارشنبه پورز ګوري او د زیارت جمعه او خالی پورز د بارانونو نوې سلسله به درې ورځې به وریږي نه پس باسمان صفای شي دا شانت په هنګو کې به د حرارت کم درجه نن ډیر لزیاته 13 وی شلک بارانونه بنن ټول ورځ وریږي سبا له خال خال ورځي خوري چارشنبه پورز به ګوري ورځي خوري وی بیا به د زیارت پورز د باران نوې سلسله شروع کیږي کم بچ زیارت جمعه خالی او اتوار جاری وي د اتوار پورز په هنګو کې د تندر پریوتوم امکان دی په دیر کې د حرارت کم درجه به نن 12 زیاته 14 وی سباله به 11 او 20 سباله به
په مختلفو ځایونو کې د تندر پرېوتو امکان هم وي او تڼا برېښنا سره به باران ورېږي. د چهارشنبې په ورځ باندې به دغلته ګوري ورځې خورې وي. د راتلونکي زیارت ورځې نه به دغلته کې د بارانونو سلسله شروع کېږي. کمه به چې ثابته هفته جاري وي، یعنی زیارت جمعه خالي اتوار پیر نهې ورځې پورې به دا جاري وي. د دې خبرې امکان څرګندېږي. همدغه شانتې په چترال کې د حرارت کمه درجه به نن نه هو زیاته 12 وي. نن د اور ورېدو هم امکان دی. سبا له به حرارت کمه درجه شپږ او څوارلس وي. او د الته کې به هم چترال کې به هم د زیارت جمعې او خالي په ورځ د شړک بارانونو امکان وي، تڼا برېښنا سره او ګاډګوړ سره. پېښور او خوش علاقو کې به نن د پیر په ورځ نور پناه کېږي په پوکم اووه بجې، یعنی پنځلس منټه کم اووه بجې. سبا له به نور رامخامخ کېږي اتلس منټه کم شپږ بجې، او سبا ماښام به پناه کېږي څوارلس منټه کم اووه بجې. دا وجي د موسم صورتحال. اوس به راشو د ریل ګاډو شیډیول طرف ته. نړومبی چې کوم دی جعفر ایکسپریس د پېښور نه کوټې ته ځي، دا سهار اووه بجې روانېږي. نن هم د خپل وخت مطابق روان شوی دی. عوامي ایکسپریس دا سهار نیمې بجې روانېږي، اوس نه نیمه ګھنٹه پس بلکې اوس به روان شوی وي. خاجي دا به روان شوی وي. رحمان بابا ایکسپریس د پېښور نه کراچۍ کینټ ته ځي، دا سهار یولس بجې روانېږي. نو دا چې کوم دی د پېښور کینټ نه روانېږي، د خپل وخت مطابق شیډیول دی. خیبر میل ایکسپریس د پېښور نه کراچۍ کینټ ته ځي، دا سهار لس بجې روانېږي، او نن هم د خپل وخت مطابق شیډیول دی. ټیک شو جی. او اوس به درته وړاندې کومه د اباسین اف ام ریډیو نیټورک د نن ورځې د باقی پاتې پروګرامونو خلاصه. نو د دې پروګرام نه فوري پس د اتنیمو نه تر لسو بجو پورې به پروګرام وي د اباسین سحر د نور حکیم نوري سره. همدغه شانتي د هغې نه پس به جناب والا وي څه شی سبوی جی خا د اتوار ورځ او دا د پیر ورځ. خا جی د پیر ورځ که نه خا. نو دې کې به اتو نه تر لسو بجو پورې، یعنی اتنیمو نه تر لسو بجو پورې به نور حکیم نوري سره پروګرام وي د اباسین سحر. لسو نه تر یولسو بجو پورې به کمرشل پروګرام وي. نه جی، بلکې دې کې به په شبقدر باندې به کمرشل پروګرام وي. هنګو دیر نه به پرله پسې موسیقي نشر کیږي. یولسو نه تر دولسو بجو پورې به کمرشل پروګرام وي. دولس بجې برته د خبرونو سرخطونه ویمه. د دولسو نه تر یوې بجې پورې به پروګرام وي قسمت پونه د هنګو سټیشن د محمد سمیر سره. همدغه شان د یوې نه تر دو بجو پورې به پروګرام وي ژوند د اسلام په لور د مفتی داود عابد سره. د دوو نه تر دریو بجو پورې به پروګرام وي سوال او جواب د مفتی صہیب اقانی سره. د دریو نه تر پنځو بجو پورې به پروګرام وي خبرې او سندرې د ودان عثمان خیل سره. همدغه شان د پنځو نه تر اوو بجو پورې به پروګرام وي اباسین ډرایو ټایم د محبوب جبران بنیری سره. د اوو نه تر اتو بجو پورې به اباسین میوزیکل ایوننګ وي، او دا به د عارف حسین عثمان خیل سره وي. د اتو بجې برته خبرنامه ویمه. په باندې اتو نه تر نهو او نهو نه تر لسو بجو پورې به کمرشل پروګرامونه وي. د شپې لسو نه تر دولسو بجو پورې به بیا اباسین نایټ شو وي د نور حکیم نوري سره. هغې نه پس به زموږ د نن ورځې د خپرونو سلسله سرته ورسي. محترم اوریدونکو، دا پروګرام د نن اخبار د نورو داسې قسم له معلوماتي پروګرامونو دپاره، تفریحي پروګرامونو دپاره، خبرونو او اپډیټس دپاره اباسین اف ام ریډیو نیټورک سره اوسي. او رشته زموږ ویب سایټ هم وګورئ، www.abaseenradio.bk.